چې موږ به د قیمت پورې دلته ناست نه یو، ولې زمونږ هم واړه بچي دي که نه. موږ د دوی حکومت نه دا مطالبه کوو دا ټول مرکزي کمی راډیو پرسنل کلیر کړي چې چای عامو پیسې بندي دي او زړه دي کېږي کور ته چې لاړ شي ولې نه کېږي زړه د چا نه کېږي سورو مسافر دی چاره زړه نه کېږي خو بس مجبوري ده او دغه چې بابا خامخا ته چې کم دی ته ورځي د ګورنمنټ سعودي عرب د حکومت تک زهم انسان يم زد وخي لرم او وطن ناس جانان د خوخي لرم د ځوانه تصویر می مګوره خپبه دي کی د ځوانه تصویر می مګوره خپبه دي کی پکې د ډیرو ارمانونو جنازې پرتی دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د ژوند په هر لار باندې ما تاسو سره د کلی رنگینه د کلی خوشحالی د کلی موسمونه داسې په هر موقع باندې ښکلې ښکلې پروګرامات ښکلې ښکلې ویډیوز او لاک په شکل کې ما تاسو سره شریک کړي دي. نن یو ځل بیا په یو داسې محفل کې موجود یم چې را سره ټول زمونږ د کلی د خپلې علاقې د بڑوالو دي زمونږ د پیرخیلو دي یا د میغبند دي دغه مشران کشران زمونږ سره موجود دي. دا نننی ولاګ د نننی پروګرام دا بالکل زمونږ د هغې پروګرامونو نه مختلف دی کومو کې چې تاسو ته مونږه د ژوند مزې مختلف رنگینه دا خولې ځکه چې دا نننی آواز د هغې خلکو د هغې چا دپاره دی کوم خلک چې د کلي نه مسافر دي چا چې خپلې ځوانۍ قربان کړي دي د خپلو ماشومانو دپاره د خپلو بچو دپاره د خپل مور او پلار دپاره. دوستانو محفل کې چې کوم مشران کشران تاسو وینئ ستاسو د وړاندې دي او دا زمونږ د ملک سرمایه ده د دوی په سر باندې که یو کس دوی دلته په سخته دی خو د دوی هلته فیملي د دوی ماشومانان شکر الحمدلله هغه په راحته دي. څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې مسلې مسایل ډیر دي خو دا دوی چې دا کومه ایشو ده دلته دوی د کپنۍ طرفه جوړه شوې ده نو د ټول ناول خو زه د امان ابن آدم بای د هغوی د زړه نه شکریا ادا کوم یو آواز جوړ کړو د دوی لپاره راغلی وو تاسو ټولو به دغه لایو کتلی وي. نو دویم نمبر زمونږ هم پړه کې دغه راغلی وه ځکه چې زه ځان د معاشرې یو فرد ګڼم او ځان د معاشرې یو ذمه دار ګڼم. زه هم یم چې د دوی لپاره یو آواز شو او د دوی دا ایشو چې ده دا مخکې فارورډ کړو زمونږ هغې مشرانو ته کوم چې په ایوانونو کې ناست دي. زما د ټولو کتونکو نه د ټولو دوستانو نه هم دغه یو همبل ریکوست دا تاسو ته التجا ده چې زمونږ دا ویډیو دومره شیر کړئ چې دا هغې مشرانو ته ورسي کوم چې د اوورسیز پاکستانو خدمت کوي او د دوی د آواز هغوی ته ورسي چې خامخا د دوی لپاره هم یو سټیپ واخلي. دوستانو حاضر مجلس کې تاسو ګورئ څونه ملګري چې دلته ناست دي دا کپنۍ زیات ملګري پکې دا ټرمینیټ شوي دي د ټولو ویزې چې دي نو دا خرابې دي. نو په دغې وجه باندې موږ دا نننۍ ویډیو دا ستاسو سره شریک کول غواړو. نو د کوم محفل کې چې ناست یو تاسو ګورئ موږ به انشاءالله نمبر په نمبر ون بای ون دا به دوی نه تپوسونه کوو او چې څونه په دوی باندې کوم حالات تیر شوي دي یا به تیریږي یا دوی څه غواړي د دوی څه مطالبه ده دا ټول ډیټیل به انشاءالله تاسو نن په دې خپل ویډیو کې د دې کیمرې په ذریعه باندې تاسو سره شیر کوو. نو پروګرام مخکې تلو لپاره زموږ سره اوسئ. بسم الله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانو پر درې بي دي د زه په سعودي عرب کې د شمسان په کپنۍ کې چې کوم دی نو زه په 1991 کې چې کوم دی ما د کپنۍ دا پاسپورټ راوړی دی او زما ته نظر شوی دی. دې کپنۍ کې چې کوم دی زما پرمانټ 31 وشو د 31 چې کوم دی زما سرویس په دې کپنۍ کې بند دی عامې مې چې کوم دی ختم را مطلب دا چې لکه دسی دا وخت نه چې کوم دی مونږ څومره دغه دي دا ویزین نه ویزین زموږ دوی ختمې کړلې مرتب قامې هم ختمې شوې دي او سرویس پیسې مو هم چې کوم دی نو پساو دي او تنخواګانې مو هم چې کوم دی پساو دي. اووه تنخواګانې چې کوم دی زما دي تقریبا سه د دې شل ذریعه ده زموږ د تنخواګانو چې کوم دی بند دي. په ناستو ملګرو کې زموږ سره حاجي صاحب موجود دی د دوی نه به هم په دغې حوالې سره پوښتنه وکړو چې حاجي صاحب ستاسو څومره تنخواګانې دوی سره بندې څومره سرویس هم وشو کپنۍ کې هم څومره ټایم شوی دی دا لږ په ډیټیل سره ووایي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ما په دې کپنۍ کې 31 سرویس وشو شپږ مې تنخواګانې بندي څلور اقامې څلور طرف پیرې مې اقامې ختمې دي او مطلب دا دی چې
مونږ د دې حکومت نه دا مطالبه کوو چې زمونږ لپاره دوی څه کوشش وکړي، د سعودي حکومت ته وینا وکړي، مونږ د اقامې وکړي، سرویس پیسې راکړي، اقامې وکړي، مونږ د مشکلاتو آزاد کړي. دلته په بلډنګ کې خلک ناست دي او نور څه بهر روزګار نشته، د حکومت نه پرېږدي، مونږ به آخر دلته څه چل کوو؟ خامخا زمونږ د حکومت دغه وکړي مرسته چې مونږ له سلار وباسي. سترګې م چاته پاملرنه چا نه کوي، د خپل حکومت نه موجوده، د حکومت نه، سعودي حکومت نه، کم چې واکداران ناست دي، نو مطلب دی چې هغه خامخا زمونږ لپاره څه منډه وکړي، سعودي حکومت ته وینا وکړي او مونږ له لارې وباسي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ستاسو ډیر شکریا ادا کوو غبرجان بھائی چې تاسو رااله او د ویډیو په ذریعہ باندې زمونږ د آواز چته وای د غریبانو. مونږ په دې شمسان انډستری وته وای په سعودي عرب کې دا یو مقیم غټه کمپنی ده، او د بده مرګ زمونږ هغه کپیل مر شو او دا غوی بچی چې کم دی هغه په خپل منځ کې وران دي. مونږ مختلف جاب والی، څوک اپریټران دي، څوک پکې ډرایوران دي، څوک پکې لیبر دي، په دې کپنی کې جاب کوي. مونږ د دې اقامو د رینیو کول لپاره بار بار مونږ دوی ته وی چې مونږ له اقامې نیمې کې خو نه رینیو کوي. مونږ بیا په عدالت کې یو کیس درج کړو، هغه کیس اوس هم چلیږي، خو زموږ په حکومت باندې وس نه رسي چې هغه کیس مونږ دو کاله وشو چې هغه نه حل کیږي. خو دوی ته هم بار بار وایي چې مونږ له اقامې نیمې کې اقامې نه نیمې کوي، خو بار بار مونږ په دوی پسې دا کیږو. پنځه کاله وشو چې څوک په چوټۍ نه دي، څوک د چا پلرونه مړه دي، چا خویندې وروڼه مړه دي، خو که څوک نه جنازې لکتی شي نه دا کولی شي. ولې چې زمونږ اقامې د غري نو مونږ په بله کپنۍ کې الیم نه، ولې نه لي چې ولې بایي ستاسو اقامه شتي، اقامه خلاصه ده، بس کار نشتی. نو چې اقامه دې نه وي نو نه دي څوک په بله کپنۍ کې الی، دغه شان دې بدګیر یو. نو زمونږ د حکومت نه دا مطالبه ده، کوم کار چارواک چې دي لکه ورسیز پاکستان کوم وزیر چې دي، دا غنم دا مطالبه کوو، او که د شکیل خان په ذریعه باندې، او که د ایمینې جند اکبر په ذریعه باندې، علی محمد خان دی، مراد سعید دی، ډېر وزیران دي پکې، نو د هغوی په ذریعه باندې مونږ دا د هغوی ته ریکویسټ کوو چې یاره زمونږ دا مطالبې چې دي دا حل کړي، او دا زمونږ د ویډیو چې دي دا بار بار شیر کړي، لکه هغه یوسف جان دی، او که دغه د کوم میډیا ول چې دي هغوی ته هم دا ریکویسټ کوو، که طاهر خان دی که نور دي، نو مونږ هغوی هم دا کوو چې یاره زمونږ دا ویډیو وایرل کړي او دا شیر کړي، او زمونږ د آواز چوت کړي د حکومت ته چیرې زمونږ دا مطالبه یا شمو خو د قیمت پورې دلته ناست نه یو، ولې زمونږ هم واړه بچی دي که نه، د چا پنځه کاله وشو، چا لس کاله وشو، چا دیرش کاله وشو، نو مونږ به خپل کورونو ته نه ځو، زمونږ خو ټول بچی. الله مولا، بس مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې زمونږ دا کیس حل کړي او دا بریا زمونږ واوري. دوستانو تاسو ګورئ زمونږ پروګرام، زمونږ ویډیو جاری ده، زمونږ سره بل ملګری ناست دی چې د دوی هم په دغه کپنۍ کې تقریبا نه کاله د دوی سرویس وشو، او د ټولو دغه یو مطالبه ده. نن سبا تاسو ټولو ته پته ده چې حالات څنګه تیریږي، بیروزګاری ده، هیڅ هم نشته. نو دا قیصر ورور زموږ سره ناست دی، د دوی به هم لږ تاثرات چې کو چې دوی څه وایي. نو ورور ستاسو څه تاثرات دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مهرباني چې تاسو دلته کې رالی او زمونږ تپوس هم وکړو. زما خو پکې په خپله نهه کاله وشوه، زمونږ پکې تنخواګانې هم بندې دي، بل زمونږ پکې اقامې هم پکې نیوې کړي دي، او د هغې پیسې پکې هم بندې دي. او بله غټه خبره دا ده چې د ګورنمنټ پاکستان د طرفی نه دا هغه ځینې امبیسایډ ته دا دغه شوی دی چې بای لکه دا کسان نه ولېږه، یوازې خو لېږل نه دي، زمونږ حقوق دلته کې بند دي چې مونږ ته خپل حقوق میلاو شي، او هغه مونږ ته میلاو شي نو البه مونږ ته دې ځای نه ځو، چې اوس حقوق مونږ ته نه میلاویږي نو په تش تلو باندې خو زمونږ اسم نه کیږي. لکه تاسو چې کم د اقامې پیسونه جمع کړي دي، کم د اقامې د پر تاسو پیسونه مور کړي دي، او جی هغه ستاسو نه هغوی هغه هم نیولې اړب کړی دي. زمونږ زما په خپله 9010 ریال چې دي نو دا ما ورکړی دي د اقامې لپاره، هغه د اقامې هغه پیسې چې دي هغوی د هغوی سره ګیرې دي نیولې دي زمونږ نه، خو د اوسه پورې چې دي لکه هغوی دا ونه ویږي چې بل لکه دا د اقامې پیسې دي ورکړي چې دا مونږ د خلکو ته واپس کړو. یوازې ما نه دي ورکړي، زمونږ په دې کپنۍ کې ډېرو خلکو ورکړي دي، خو مونږ نغدي ورکړي د خپل جبم ورکړي دي. د دې دوستانو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې مسافري خو هسې هم ګرانه ده، خو چې بیا په مسافرۍ کې په انسان باندې د بیماری او داسې نور قسمه مشکلات راشي، لکه څنګه چې تاسو دا خبرې واورېدې د ملګرو ده،
نو دا شان زمون سره پدې ناس مرګرو کې ارشد بھائی دوی دلته پدې کپنه کې کار هم کړی دی، د دوی سرویس هم دلته دی، تنخواګانې هم نیولې شوې دي، خو د هغې سره سره دوی بیمار هم دي. نو د دې غریب چې دی نو نه کور ته سب بندوبست جوړیږي د کور ته تلو، او نه د دغه ځای نه د دوی د حساب کتاب چې دی دوی ته ملاویږي. نو ارشد بھائی تاسو خپله د زړه چې کوم د زړه آخ چې دی نو هغه زموږ سره شیر کړئ لږ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم غفور بھائی، ډېر شکریا تارالی زنگ آواز اوچت کو ماں ابدم بھائی راغل وزنگ آواز اوچت کرو دا ٹول مرگر جی کمنی رڑے پکڑ مشکلات کی دے چاہے قاموں پیسے بندی دے چاہ سلو کالو شرے قامی نیش ترے کسانو اور بنے پیٹ نے ملاوی گی بے محبر دا جنگ بیسا تلو یہ بیسا والا وائی جی بھائی منگ تا سلے گری شو لگا حقوق چکم دے دان شو مل نے ملاوی گی دوستہ نمنگ دا ریکویسٹ کو بھائی جمون خام خا آواز اوچت کہ آواز چارو ہوتا اور دے مدان جب پخل بیماری ماں نو زه سبا زم هم زما کار هم شي، نو زه به تش لاړ زمه کم از کم چې کمپنی هم مال اخسره کړي کنه زما حق دی، او نور څه نشته. ټولو خلکو ته دا پته ده چې یاره دغه غریبانان په مشکلاتو کې پی مشکلې دي، او موږ ته دوا کوي یار سړی. السلام علیکم. زموږ په ناستو ملګرو کې څومره چې تاسو دا سپین روبي مشران یې د دوی تقریبا دغه پنځه پنځه شپږ شپږ کاله وشوله. نو زموږ سره یو بل عجیب دی، دوی ته هم وایو چې تاسو څه مطالبه ده، څه پاملرنه کوئ که د خپل حکومت نه، که د سعودي د حکومت نه. خپل یو داسې میسج د زړه غا درد چې کم دی هغه به د ویډیو کتاب سره دوی خپل شریک کول غواړي. نو راځي چې دوی هم وورو چې دوی سره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. السلام نارز دادې مستر، شکریا دا کو خپل بای چې ته د مخال را لې او زموږ د مشکلات دي نمو پنځه کال وشو چې تلې نه یو، او دیرش کالم وشو چې مونږه کپنای کې کار وکړو. اته زره اوس ریال چې دین زما د اقامې ورکړي دي خپلې هغه ماته نه دي میرا شوي. شل میاشتې وشولې چې زره کپنای نه کپنای ایستلی یم، او ماته لکه نه کار راکوي نه خپلې پیسې راکوي. ما د خپلو پاکستاني مشرانو نه دا خواست دی چې مونږ دې مدد وکړي، زموږ اقامې ختمې دي، مونگا کپنائی نا پل پھنڈ چی دیا گا مونگا نرا کئی، دی قامو پیسی نرا کئی، دا کار نرا کئی، او دا قوائی چی صبر ہوا کئی. نو صبر مونگا کمی پوری کئی، مونگا پورونو کی مڑی شوی دیا گیل مونگا نہیں تلی، او لکا باہر کار چی دی غام نشو کولی دا کپیل نا علاوہ کار چی دی نو لکا دا بند دی، او کپیل کار نرا کئی، کپیل دی خبری پیسی را کئی جو مونگا. السلام علیکم.